پاکستان د ملا یعقوب د اختار کیسه کې نشو خوست کې پر ٹی ٹی پی خونړی برید کړی. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. ارکې د پاکستانی پلاوی سره د ملا یعقوب تر جنجال وروسته پاکستان پوه شول چې که د تیر ځل په څیر هوایي برید وکړي نو د پراخو غبرګونونو سره به مخ شي، نو همدې ته په کتو یې خپل ستراتیژي بدله کړه. تیره ورځ چې کله د خوست یو هوټل کې ستره چاودنه وشوه نو طالبانو سیمه کلا بنده کړه. وی ویل چې هغه د ګاز ډبې چاودنه او تلفات نه لري. اوس تازه خبر دا دی چې پاکستانی رسنۍ وایي تیره ورځ خوست کې د دوی د مخفي عملیاتو په پایله کې د ټي ټي پي شپږ غړي وژل شوي او 15 نور ټپیان دي. د پاکستان پوځ اړوند یو ټویټر پاڼه کې لیکل شوي د پاکستاني استخباراتو د هدفي وژنو یو ګروپ لخوا تیره ورځ د خوست ولایت یو هوټل کې د ټي ټي پي پر کسانو چاودنه ترسره شوه چې په ترڅ کې کرام الله احمد صادق او کلیم الله په ګډون څو مهم مشران ووژل شول او ګڼ شمېر نور پکې ټپیان شول. یا ټویټ کې زیات شوي هر هغه څوک چې د پاکستان امنیت ته ګواښ پیښوي نو هیڅ ځای کې به له پاکستاني استخباراتو پټ پاتې نه شي. د پاکستان یاد اعلان د افغانانو سختو غبرګونونو سره مخ شوی او وایي چې طالبان تل په رسنیو کې د هیواد ساتلو او همدارنګه د اشغال څخه د افغانستان خلاصولو خبره کوي، خو دې سره هم مهاله پاکستاني ځواکونه بار بار افغانستان کې عملیات کوي او د ټي ټي پي مشران په نښه کوي، خو طالبان ورته ټیټې سترګې ګوري. آن دا چې تشې اعلامې هم نشي ورکولی. خلک وایي که افغان طالبان د پاکستان داسې بې شرمانه کړنو مخنیوی ونه کړي او یا هم متقابله کړنه ترسره نه کړي نو د خلکو په منځ کې به دوی ته نفرت لا ډیر کړي او همدارنګه د ټي ټي پي سخت غبرګون سره به مخ شي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.